په دنیا باندې داسې بې غیرته خلک هم شته چې خپلې ښځې له سړي راولي، په زبردستۍ خپلې ښځې له سړي راولي او دغه شانتې غلط کارونه وسره. مینوالو دا واقعه اخر په کوم ځای کې شوي او دا څنګه شوي ټول معلومات زه تاسو ته په دې ویډیو کې کوم. زموږ دا ویډیو د سره تر اخره پورې وګورئ چې تاسو ته پوره معلومات در ورسېږي. د دې معلومات نه مخکې زه تاسو ته دا یادګي وکړم، تاسو که چارې زموږ په دې سوپر کلیک چینل کې نوي وئ چینل هم نوي سبسکرایب کړئ. مهرباني وکړئ تاسو زموږ دا سوپر کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ. خوا کې اوس د ټلې نشان ووهه چې ښایي یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسېږي. مینوالو دا واقعه په پنجاب کې شوې ده چې یو سړي د نازیه جینۍ سره واده په دوکهبازۍ باندې وکړلو چې بیا د واده شپږ ورځې نه وې شوې چې دې خاوند به یې کور ته خپل ملګري راوستل او خپلې ښځې ته به یې دا ویلې چې د دوی نه ته ستر مه کوه، دا زما ملګري دي. خو ښځې به ورسره خاوند سره دا خبره نه منله ځکه چې خاوند مې ته هغه مې نه دي چې زه د دوی نه ستر نه کوم، چې دوستان دي ستا دي زما نه دي. نو عزتمنو چې آخر خاوند په زبردستۍ باندې ښځه راونیوله او هغه ملګرو سره یې ځان ته په کمره کې پرېښودله. هغوی ورسره په زبردستۍ باندې غلط کار کولو چې بیا به ولله بار بار د ده دا دوستان ورته راتلل. چې عزتمنو د دې جینۍ څه وخت بعد د هغه ویډیو م وایرل شوې وه چې خپل خاوند سره یعنې غلط خاوند یې دغه شانتې بربنډ یعنې لوس پروت و او د ځان نه یې ویډیو کړی او د خپلې ښځې نه یې ویډیو کړې وه چې د ده هغه ویډیو بیا وایرل شوې وه. عزتمنو د هغې نه بعد د ده نه بیا خپلې ښځې طلاق واخیستلو او هغه ښځې اوس سوشل میډیا ته صحیحه مې ویلې چې دا ټول کارونه په ما باندې خاوند په زبردستۍ کول او زما نه و، زه نه داسې څه خرابه جینۍ یم، خو د دکې د وجې نه ما د خپل خاوند نه طلاق هم واخیست. عزتمنو داسې خاوندانو په خره باندې ستاسو څه خیر دی چې ده ته د اخره کومه سزا ورکړل شي. من سره خپله رایې لاندې په کمنټ کې شریکه کړئ. زموږ د سره عزتمنو نننۍ معلومات ته د دې ځای پورې د نوي معلومات دپاره د سره زموږ د سوپر کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ. خوا کې اوس د ټلې نشان ووهئ چې ښایي یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسېږي.